السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم شتنا کړه ده چې شزی مرا واده کله حامله و هندي مچه په ناسو دا وای چې ما سره په زور باندې ناسو دی اوس له دې سره جمعه څنګه ده او د دې مرګ او یا د زاني مرګ په شریعت کې څنګه دی او د دې اولاد تربیه څنګه ده د اولاد پیدا شي دا زه څه په وکم. محترمه فقهاء کرام وایي وای که یو سړی ښځه په نکاح کله هغه برال به وکه حمل له ده څخه و نکاح صحیح ده او جماع هم صحیح ده. یعنې بل فرض که یو سړی زنا د یو نجلۍ سره وکړي بیا وروسته په نکاح هم کړي نو نکاح هم صحیح شوله جماع هم صحیح ده. او یا دا صورت دی که ښځه حامله وه د بل چا څخه ده په نکاح واخیستله یا ده په نکاح اخیستې ده ښځه او هغې بیا کار ځین خراب شوی دی نو په دې صورت کې دی د هغې سره جمعه نه شي کولی او جمعه ورته حرامه ده تر څو چې دا دغه بچی له ځانه جلا کوي. په تواهندیه جلد اول صفحه 546 الباب السابعه عشر في نفقات او دغه رنګه به هرایک جلد څلورم صفحه 106 باب النفقه او دغه رنګه هغه بچی چې پیدا شو دغه پر ورش تربیه به خاوند او مور کوي ځکه ولد د فراش څوم د خبرداري چې دا خو د زنا بچی راوړی دی خدای تاسو کر پیدا شو بس لیل فراش شو نسبت بیا تا تیږي نفقه هم پر تا باندې بیا لازم ده ځکه اولاد وای د فراش دی هر ځای چې اولاد پیدا شو دغه دی ښځې زنا کړې ده معلومه یې زنا کړې ده ستا په کور کې ستا په نکاح کې بچی پیدا شو بس اولاد ستا دی بیا به هغه ته بیا هم نسبت نه کیږي. رد المحتار او دغه رنګه په تا وایي هندیه جلد څلورم صفحه 120 او رد المحتار جلد اووم صفحه 546 اتیا باب الحزانه. او داسې یې پوښتنه کړې ده چې زه اوس دا مړه کړم که دی مړ کړم محترمه نه دا وژلی شي نه دی وژلی شي دا مسله مخکې هم بیان کړه چې فقهاء کرام وایي وایي که سړی خپله ښځه په حالت زنا کې ولیدله که هلته مړه که څه مشکل نشته او دغه رنګه به هر مسلمان چې په حالت د معصیت کې څوک شراب خوري څوک قتل وکړي څوک زنا کوي په هغه وخت کې مړ که څه مشکل نشته تر هغه وخت تېر شو بیا دا د حاکم د زمانې کار دی. توا هندیه جلد اووم صفحه 118 الباب السابع في حد القذف والتحذير او دغه رنګه به هرایک جلد 5 صفحه 240 باب حد القذف. نو محترمه ته هېڅ حق نه پلرې چې اوس مې دا مړه کې او یا دی مړ کې او دا که شریعت وي په ځای کې شریعت مراجعه وکړي شریعت په فیصله درکړي شریعت کوم حکم درکوي هغه عملي کړي او که شریعت نه نافذیږي نو بیا الله جل جلاله پرېږده او ښځې دې د الله څخه مغفرت وغواړي د الله څخه دې بخښ وغواړي نو دا خو وایي ما سره په زور دا کار سوی دی نو ته بیا حق نه لرې. دغه یو ځای دا زموږ په پښتنو کې ډېر غټ د جاهلیت دغه دی یو خو دا چې کونډ شي پر دې باندې ډېر ظلمونه کېږي بل داسې وخت چې یو ښځې د یو چا څخه اربه تعلقات جوړ کړي بیا نو تر اخراته پورې باره دی ورته لګیا یي پیغرونه ورکوي وهي ټکوي ځکه داسې ټلفنان ماته شوي دي یو لیوره ورېندار ته لاس اچولی و خاوند لیدلی و نو دی وایي چې هغه ښځه مې ډېره ښه نیکه ښځه وه د ډېر ښه کور وله او هغه ورور مې هم وایي چې مجرم زه ما لاس ور اچولی دی زما او د دې په مابینځ کې هېڅ تعلق نه و پر ما شهوت غلبه وکړه اوس دی وه خپلې ښځې ته نه درېږي خو هرکوی باندې ظلم کوي بل واده یې پر کړی دی ډېر ظلمونه ورسره کوي ما ته یې ټلفون وکړي بهره ما ورته وویل که ته خدایه نو بیا خو نو دغه چمونه کوه ورسره او که خدای بل څوک دی بخښه کوه کوونکی بل رب دی نو بیا ته څه حق لرې خو جرم د ځینو وسو همدا ملامت هم نه ده خو د بل ځینا ورسره کړی دی په زور یې ورسره کړی نو په دې کې ستا څه دلته ستا اوس نور باره ته څه کوې محترمه یې بس پرېږده الله ته یې پرېږده ما پر ښځه بیا ظلم کوه ما پرې غرونه ورکوه تاسو چې هغه هر ځای په دغه پښتانه په دوبۍ او په پروس په دغو ځایو کې په نارواو باندې اخته یي دا ښځه نه درته وایي چې خاوند ته ولې دونه نارواوې کوې پردیو ښځو سره ټلفنا کوې پردیو ښځو ته سوران دي په موبایل کې دي دی که یو جرم ځینې وسو په هغه په هغه کې انسان دی جرم ځینې وسو نو بس بیا معافي پر وکړي عفو ورته وکړي شریعت ته ځان تسلیم کړي شریعت ته غیرت دین دی شریعت شجاعت دین دی غیر شریعت د انسان ته داسې لار په لاس نه ورکوي چې پاکې د انسان غیرت ته تاوان ورسیږي بلکې د انسان غیرت په پره کېږي. موږ پښتانه خو د دنیا له پیغور څخه د آخرت پیغور ځان ته قبلوي خو د دنیا پیغور نه قبلوي بس مړي هم وکړي. نو صبر وځي یو ځای یو هم علماو مجلس یو سړی رالی املا ورسره مجلس یې وکړي چې ښځه مو
د شپې وتلی وه، بیا موږ پسې وګرځېدو. یو لور مې وه ورکړې مې د دی وای، او کور کې مې بله لور هم ورکړې ده، خاوند یې بندي دي. نو ښځه د شپې وتلې ده، باران اوس شپې اخیستې ده. دی وای چې دا د ښځې مې دا لور مې دا غټه تبه وسوله، مې څه په اعصابو کې ګړبړ رالی. نو ښځه وتلې ده، بیا هم پیدا کړه، خو سرګنۍ خبره سوله، پرې یې ښول. اوس دی وای زه دا نجلۍ وژنم. ما د ظالم زو نجلۍ پر څه شي وژنې؟ نجلۍ کم جرم کړی ده؟ ته خپله وایه چې هغه دا د میادي تبه یې وله، د اعصابو تکلیف ور ورسېدې. کله یې د په دښته کې پیدا کړه، ته نجلۍ د ظالم زو پر څه شي وژنې؟ څه ډول مسلمان یې مال؟ خو چې ظلم کوي او مړې کوي، نو خو بیا ور سم د مال هغه امریکایان دي ورسره ودرېږه باراک چې کوي سپنکالۍ په مخ درکلی وژنې. دا اوس زموږ مسلمانۍ ده، وایي دا زما غیرت نه برداشت یې. زموږ داسې غټ کور دی، زموږ داسې محفوظ کور دی، زما د کور رنګ به دې راله، زه نجلۍ وژنم. نجلۍ کم جرم کړی ده؟ نه شاهد د دې پر لرې چې زنا ورسره شوې ده. بیا نو وایي په ډاکترانو مو وکتله چې په دې نجلۍ چا کار نه دی درلودلی. تا هغه مال ستا مسلمانۍ ده، دغه مال ستا غیرت یې. نو هلته خو مې ښې تندې خبرې ورته وکړل، خو ته هسې مال وبېرېږه چې دونه ظالم یې، دونه د الله څخه لرې یې. نو خو بیا ورسه هلته پر وډ باندې خلک وژني، لور وژني. بیا مې ورته وویل د دې لور سره احسان وکړه، دا لور ما په تکلیفه وه. هغو طلاق ورکړې، ور دې کړې ده، ستا لور به بل مېړه پیدا کړي، خاوند به پیدا کړي، دغه یو لکه پاتې شي. ما په کور کښې دا لور ته پیغورونه ورکوه. ده ویلو له دغه واقعې بعد مې بیا لور زار وخوړل، بیا م ډاکترانو ته بوته. اوس سمه ده، دا مال ټول د پښتنو د ظلم، د پښتنو د جبر د لاسه. به زموږ خوندې به اورونه ځان ته اچي، زموږ خوندې به تر چتو ځان را اچي، زموږ خوندې به زهر خوري. ستاسو دې کور خراب شي پښتنو، په دا قانون و، په دا رواج و، په دا بېغیرتي و، په دا بغیرت باندې. او څه ډول قوم دي؟ په څه ډول قوم کې خدای پیدا کړي وي چې داسې د ابو جهل د زمانې، داسې د ابو لهب د زمانې عادات و رواجونه په موږ کې شته چې ټول هغه د مشرکینو، دغه د یهودو، د نسوارو عنانات و ثقافت په موږ کې خپور دي. تاسې خو څه دین و اسلام ته ځان تسلیم کړي؟ بس دا ظلم په پښتون په خټه باندې ننوتلی دي چې د الله داسې د قهر په سترګو ورته کتلي دي. څلوېښت کاله په ده کښې دغه غړم به غړم دی، خو دغه زموږ ظلم دی، دغه زموږ وحشت دی، دا زموږ ببریت دی چې کوی د اسلام سره. نو محترمه، ما په دغه ښځه کار لره، دا خپله وایي زنا را سره سوې ده، په زور سوې ده. نو چې په زور سوې ده، نور ته څه حق لرې؟ نو د خدای په لحاظ باندې، خپل آخرت په لحاظ، ماینس دا ده چې مړه کړې، تا ته به مسؤلیت راجي وي. زما په دې کښې څه دي؟ خو نه مې لیدلی، نه مې نه دې پېژنم، نه ما پېژني. خو ستا د آخرت په خاطر درته وایو، ځکه علما د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وارثان دي. علما کرام به هغه لار در ښيي چې ستا د قبر و د آخرت نجات کښې پکښې. والسلام علیکم ورحمت الله. تر هغه وخت تېر سو، بیا دا د حاکم د زمانې کار دی. دوا هندیا جلد اوس په یو سل اووه شپېته الباب الصابیه فی حد القذف والتحذير، او دغه رنګه په حرایق جلد پنځم صفحه 240 باب حد القذف. نو محترمه، ته هېڅ حق نه پر لرې چې اوس مو یاده مړه کړې او یاده مړ کړې. او دا که شریعت وي، په هغه ځای کښې شریعت ته مراجعه وکړي، شریعت به فیصله درکړي. شریعت کوم حکم درکوي، هغه عملي کړي. او که شریعت نه نافذېږي، نو بیا الله جل جلاله وترېږده، او ښځې دې د الله څخه مغفرت وغواړي، د الله څخه دې بخښه وغواړي. نو دا خو وایي ما سره په زور دا کار سوی دی، نو ته بیا حق نه لرې. دغه یو ځای دا زموږ په پښتنو کښې ډېر غټ د جاهلیت دغه دی. یو خو دا چې کونډه شي، پر دې باندې ډېر ظلمونه کېږي. بل داسې وخت چې یو ښځې د یو چا څخه اربه تعلقات جوړ کړي، بیا نو تر آخرته پورې باره دی ورته لګیا یي، پیغورونه ورکوي، وهي، ټکوي. ځکه داسې ټلفنان ماته شوي دي. یو لیوره ورېندارې ته لاس اچولی و، خاوند لیدلی و. نو دی وایي چې هغه ښځه مې ډېره ښه نیکه ښځه وه، د ډېر ښه کور. پاکې د انسان غیرت ته تاوان ورسېږي، بلکې د انسان غیرت په پوره کېږي. موږ پښتانه خو د دنیا له پیغور څخه د آخرت پیغور ځان ته قبلوي، خو د دنیا پیغور نه قبلوي. بس مړې هم وکړي. نو سبا ورځ یو ځای یو علماو مجلس، یو سړی راغلی، املا ورسره مجلس یې وکړي چې ښځه مو د شپې وتلې وه، بیا موږ پسې وګرځېدو. یو لور مې وه ورکړې مې د دی وای، او کور کښې مې بله لور هم ورکړې ده، خاوند یې بندي دي. نو ښځه د شپې وتلې ده، باران اوس شپې اخیستې ده. دی وایي چې دا د ښځې مې دا لور مې دا غټه تبه وسوله، مې څه په اعصابو کښې ګړبړ رالی. نو ښځه وتلې ده، بیا هم پیدا کړه، خو سرګنۍ خبره سوله، پرې یې ښول. اوس دی وایي زه دا نجلۍ وژنم. ما د ظالم زو نجلۍ پر څه شي وژنې؟ نجلۍ کم جرم کړی ده؟ ته خپله وایه چې هغه دا د میادي تبه یې وله، د اعصابو تکلیف ور ورسېدې. کله یې د په دښته کښې پیدا کړه، ته نجلۍ د ظالم زو پر څه شي وژنې؟ څه ډول مسلمان یې مال؟ خو چې ظلم کوي او مړې کوي، نو خو بیا ور سم د مال هغه امریکایان دي ورسره. نفقات، او دغه رنګه به حرایق جلد څلورم صفحه 116 باب نفقه.
او دغه رنګه هغه بچی چې پیدا سو دغه پر ورش تربیه به خاوند او مور کوي، ځکه ولد د فراش سم دی په خبرداري چې دا خو د زنا بچی راوړی دی. خدای چې تاسو کر پیدا سو بس لیل فراش سو نسبت بیم بیا تا تیجی نفقه هم پر تا باندې بیا لازم ده، ځکه اولاد وای د فراش دی. هر ځل چې اولاد پیدا سو دغه دی ښځې زنا کړې ده، معلومه زنا کړې ده، ستا په کور کې ستا په نکاح کې بچی پیدا سو بس اولاد ستا دی، بیا به هغه ته بیا هم نسبت نه کیږي. رد المحتار او دغه رنګه په تا وایي هندیه جلد څلورم صفحه 120، او رد المحتار جلد دوم صفحه 465 اتیا، بیا ابو الحزانه. او داسې پوښتنه کړې ده چې زه اوس دا مړه کړم که دی مړ کړم، تر مونه دا وژلی سي نه دی وژلی سي. دا مثلا مخکې هم بیان کړه چې فقهاء کرام وایي که سړی خپله ښځه په حالت زنا کې ولیدله که هلته مړه کړه څه مشکل نشته. او دغه رنګه به هر مسلمان چې په حالت د معصیت کې څوک شراب خوري، څوک قتل وکړي، څوک نه کوي، په هغه وخت کې مړ کړي څه مشکل نشته. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محترم پوښتنه کړې ده چې ښځې مې راواده کله حامله وه، دې بچی یې په نس و، دا وایي چې له ما سره په زور باندې زنا شوې دی، اوس له دې سره جمعه څنګه ده، او د دې مرګ او یا د ځاني مرګ په شریعت کې څنګه دي، او د دې اولاد تربیه څنګه ده، د اولاد پیدا شي دا زه څه په وکړم. محترمه فقهاء کرام وایي که یو سړی ښځه په نکاح کړله هغه برال به وه، که حمل له ده څخه و نکاح صحیح ده او جمعه هم صحیح ده. یعنې بل فرض که یو سړی زنا د یو نجلۍ سره وکړي بیا ورځ په نکاح هم کړي، نو نکاح هم صحیح شوله، جمعه هم صحیح ده. او یا دا صورت دی که ښځه حامله وه د بل چا څخه ده په نکاح واخیستله، یا ده په نکاح اخیستې ده ښځه او هغې بیا کار ځین خراب شوی دی، نو په دې صورت کې دی د هغې سره جمعه نشي کولی، او جمعه ورته حرامه ده تر څو چې دا دغه بچی له ځانه جلا کوي. په توا هندیه جلد اول صفحه 546 الباب سابعه شوله. او هغه ورور مې هم وایي چې مجرم زه ما لاس ور اچولی دی، زما او د دې په مابینځ کې هېڅ تعلق نه و، پر ما شهوت غلبه وکړه، اوس دی وخت خپلې ښځې ته نه درېږي، خرقۍ باندې ظلم کوي، بل وعده یې پر کړی دی، ډېر ظلمونه ورسره کوي، ما ته یې ټلیفون وکړي بهره، ما ورته مال کې ته خدایه، نو بیا خو نو دغه چمونه کوه ورسره، او که خدای بل څوک دی بخښه کوونکی بل رب دی، نو بیا ته څه حق لرې؟ خو جرم د ځینو وسو همدا ملامت هم نه ده، که د بل ځنا ورسره کړی دی، په زور یې ورسره کړی، نو په دې کې ستا څه دلته ستا اوس نور باره ته څه کوې محترمه؟ بس پرېږده، الله ته یې پرېږده، ما په ښځه بیا ظلم کوه، ما پرې غرونه ورکوه. تاسو چې هغه هر ځای په دغه پښتانه په دوبۍ و په روس و په دغو ځایو کې په نارواو باندې اخته یې، دا ښځه نه درته وایي چې خاوند ته ولې دونه نارواوې کوې، پردیو ښځو سره ټلیفونه کوې، پردیو ښځو ته سیوران دي په موبایل کې دي، دې هغه که یو جرم ځینې وسو هغه په هغه کې انسان دی، جرم ځینې وسو، نو بس بیا معافي پر وکړي، عفو ورته وکړي، شریعت ته ځان تسلیم کړي. شریعت ته غیرت دین دی، شریعت شجاعت دین دی، غیر شریعت د انسان ته داسې لار په لاس نه ورکوي.